د ماشوم غوندې مې خوې دې ډېر پلک څخه پکېګم د ماشوم غوندې مې خوې دې ډېر پلک څخه پکېګم چې خپشم بیا پلک سو خوشحالي ګم جانان او د نفرت بوی به مې څنګه د زړګي کلی تراشي د نفرت بوی به مې څنګه د زړګي کلی تراشي دنګ غرونو کې د مینی چوسی ګم جانان او کپی غور وی کسی پتوی ما تستا نم چی سوکو آخلی کپی غور وی کسی پتوی ما تستا نم چی سوکو آخلی زب دوار خوشحالی گم سم غٹی گم جانانا شمسیزی پتنگان خو دلمبون اوخ کی ساسی شمسیزی پتنگان خو دلمبوی اوخ کی ساسی دا چی منک نپرت دے نپوہی گم جانانا او ما انور ته خو جانانا د دې درس جهان نگرانی ما انور ته خو جانانا د دې درس جهان نگرانی تا تستا نظر کې بد کو فخکاری گم جانانا ما انور ته خو د درس جهان نگرانی ما انور ته خو د درس جهان نگرانی تا تستا نظر کې بد يم او کخی مجانانا داو خاغلی انور زیب انور سیب چمنګ ته ډیر خوندور شعرونه ډیر خوندور غزل وورو اوس ته مشاعره دویم شاعر خاغلی ارمان سالارزای سیبلا د پښتو په دې تاریخي ټپا مایک ته دراتلو برنه ورکوم چې د مینې یو ټوله علم دی د مینې یو ټوله علم دی د بلتان سره در شام پوری پوزونه په دې ټپا باندې خاغلی ارمان سالارزای سیبلا مایک ته دراتلو بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې ونمانځي خاغلی ارمان سالارزای سیبلا د غزل نه مخکې یو څو شعرونه رسکوم زړه راته ګران و خو د ګرانو نه مې ونه ساته زړه راته ګران و خو د ګرانو نه مې ونه ساته ستا د نظر د بلاګانو نه مې ونه ساته اوس چې قدم په قدم ویره ده د زړه را سره اوس چې قدم په قدم ویره ده د زړه را سره ستا د زړه وړونکو خنداګانو نه مې ونه ساته غزل ی د وادو قاتله ی زما د زړه قاتله ی د وادو قاتله ی زما د زړه قاتله تا خو په یو کور کې په جنگ کړو زړه او زړه قاتله ته چې خپل ذات کوي او زه خپل پښتو نه پرېږدم ته چې خپل ذات کوي او زه خپل پښتو نه پرېږدم څومره مجبور یم دلته زه او دلته ته قاتله ستا د سبا سبا په هر واده خپو هیږم ستا د سبا سبا په هر واده خپو هیږم خو زما خوخ دی تیر واته دا ستا بخله قاتله او بل شعر دی ما د هجر پس کروټو باندې موري تا وا ما د هجر پس کروټو باندې موري تا وا ما په نری خندا په یو زل زلم به قاتله وخت د هغو ژوند د هغو سره وفا وکړل وخت د هغو ژوند د هغو سره وفا وکړل چا چې خرڅ کړي زمیرونه په پیسې قاتله زما احساسا ما جوړ وجنی بل سکار دی نشتا زما احساسا ما جوړ وجنی بل سکار دی نشتا چې هر ظالم ته خپډا غوای ما قاتله زخو په یو دوکه حیران یم چې در شم کنا زخو په یو دوکه حیران یم چې در شم کنا دلته مې وجنی خپل ارمان هلته مې ته قاتله زخو په یو دوکه حیران یم چې درشم کنا
زخو پیود وک حیران ما چ درشن کنا دل ته می وجنی خپل ارمان حل ته می تکاتلا داو خاغلی ارمان سالرزای سی چ ډیر خوندور غزل تی منګه واریدو اوس بل شاعر مرګری خاغلی آفتاب لا پدی شیرونو بانی ما اقتدراتلو بلن ورکوم چ اے د پردی وطن پردی موسم خوړلی یارا اے د پردی وطن پردی موسم خوړلی یارا پسوات کی واوری بلی کیگی پسوات کی واوری بلی کیگی دا یو سو ورځی دی او داسی پتریو تندی خوږه زندگی مته روا داسی پتریو تندی خوږه زندگی مته روا دواړه جهان د غر کیگی دا یو سو ورځی دی پدی شیرونو بانی خاغلی آفتاب سیب لبلن اور کوم چراشی او مونږ په خپل کلام باندې منځي خاغلی آفتاب سیب لتا نزار شمع سادا شډل بدل پختونا لتا نزار شمع سادا شډل بدل پختونا ځان دی خيار کړه اوس وختونه دی بدل پختونا او هر خوا ته تابان ته حملې دی سپوهېږي کنا هر خوانه تابان ته حملې دی سپوهېږي کنا په باجوړ دی ک پسوات ک په کابل پختونا او ته د خالد بابا نوسه سو غلام خونې ته د خالد بابا نوسه سو غلام خونې پاس ظالم در کړزان لکه اجل پختونا او شمع د مینې محبت یو ځل بیا بلکړه شمع د مینې محبت یو ځل بیا بلکړه چې محبت پیژنې ځان کړه ورته بل پختونا او ستا اتحاد او ورورولي ټول دنیا منلې ستا اتحاد او ورورولي ټول دنیا منلې ځان زکنن تاسو جنگوي په یو او بل پختونا او ویښه د خپل مشرانو پګړې ټیټی نکړي ویښه د خپل مشرانو پګړې ټیټی نکړي اے د خوشحال اے د رحمان اے د ایمل پختونا او د پښتنو وینه خودمره بي قیمت نه وا د پښتنو وینه خودمره بي قیمت نه وا نن د بو پشان داسې تویدل پښتونا او د غلامانا مرګ بهتر بهر پښتون ګڼلو د غلامانا مرګ بهتر بهر پښتون ګڼلو چرته پښتون او چرته داسې جړېدل پښتونا او راځي ملګرو ورولې خوشحالي راولو رازی ملګرو رورولی او خوشحالی راولو دا تربګنې او دشمنې دی ختمول پښتونا او نزار صاحب شعر دی چې هر چا مونږ ځان ته استعمال کړو مونږ هیڅ پوه نه شو هر چا مونږ ځان ته استعمال کړو مونږ هیڅ پوه نه شو پرانو سترګو باندې مونږ ته دی قتل پښتونا او دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي دوی تک قلم کتاب پلاس کې ورکول پښتونا او دغه ګلونه ماشومان چې مکبار ټولوي دوی تک قلم کتاب پلاس کې ورکول پښتونا او مونږ د خپل ګلالو سرونه ټیټ نه منو مونږ د خپل ګلالو سرونه ټیټ نه منو سر مو دې سر مو ټوټي وخت د دې چې ټیټول پښتونا سترګې ډکه شو د نمه جړغون غونت شو آفتاب پتا باندې شعرونه چې لیکل پښتونا دا عمر ګری آفتاب چې ډیر ښه شعرونه او ډیر خوندور نظم یې وړاندې کړ. مشاعرې بل مشر شاعر ښاغلی سردار خان خټک صاحب را د پښتو په دې تاریخي ټپه باندې مایک ته دراتلو بلنه ورکوم چې مونږ مرکونډای کرلی ندی زمونږ چم تلاله ولې ناراضی په دې تاریخي ټپه باندې خپل مشر خاغلی سردار خان خټک صاحب لبنن ورکوم چراشي او مونږ په خپل کلان باندې مازی خاغلی سردار خان خټک صاحب جی اول یو سو شیرونه دی چې ونی وو پخپلا ما دا خپل زړګی شغلی تا نو دا چم جنکه ټولی فرا ټولی تماشی تا چې ونی وو پخپلا ما دا خپل زړګی شغلی تا نو دا چم جنکه ټولی فرا ټولی تماشی تا او دورای چراتللا نو مسکه کېدلا دورای چراتللا نو مسکه پی کېدلا یو نغمه پیلې لساس کې راته دا سخکارې دلا وی پس
وی پسخی گا سردرازا خلق دیگوری ہو سلیتا نو دا چم جینا کہ ٹولی فیرا ٹولی تماشیتا دا یو بل شیر دیجی وی ستڑے ستڑے در لراغلم ستڑے ستڑے در نظم ستڑے ستڑے در لراغلم ستڑے ستڑے در نظم زپا دی ستڑی جون دن کی ستڑے ستڑے پاتی شما راشا اشنا راشا اشنا مال سے چل خود درتلو نرازی راشا اشنا مال سے چل خود درتلو نرازی یہ ما پختون خطا سرا مال پختون نرازی جی آئے غزل لے کہ پکلی میں تیری گی اشنا زب در یادیگم چی میں سوم رہی روی تو دوم را زب در یادیگم سنگز چی وم جانانا سنگز چی وم جانانا دا سی تی بد نصیبا پزانی ز پزانیم نو پسبا دریا دیگم تا ہمستا د منی تو دے دا ہمستا د منی تو دے اس پین مخ می تیر سری شو دا ہمستا د منی تو دے اس پین مخ می تیر سری شو کدی ولی دم جانانا نو بیا نہ بدریا دیگم دما خام د خڑے رستو کستو مان یو دشی دما خام د خړې رستو کستو مان یو دشي خود شپې چې ته دمشي نو پشپ به در یادېږم تا زړګې مال را کړې ما زړګې در کړې او تعالی تا زړګې مال را کړې ما زړګې در کړې او تعالی چې مزلوي تا پزړه کې نو پزړه به در یادېږم چې بکرې زما په قبر کله سمې کولالان کې چی بکری زما پا کبر کل سمی کلالان کی زوانی مرک چی سر درازا زحلا با دریا دیگم دیر منن علی خاغلی سر دراز خان خٹک سے پا خپل غزل کی پا یو شیر کی پا مخ او دا تیر سروزی کا رکو نماتے دا پختو آغا تاریخی تا پرایا دکڑا چی مخ می دا غم تیر سری شو